اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاسو بوایت دا سحر ده هو دا سحر نه ده ما جی گر ده سیدا سحر نه پرایس وای فای ورانه شو په یوزی کی پک چین تو جائنٹ راغله او پالت پک په یوزی راغله او په پردای کوټه نو هغه سی شو ټک ته ګر ځګر ده پچی بیا ملګری رورا زو برا ده کال نه کولی چرته زو سکار یو کرا. بسم الله الرحمن الرحیم. جی کم دے پاس سکرین میں وستا سو داخ کاری من دی جی دلی با دی الگ پسی تلی تگا دے او ڈیر ٹیپ وارا وارا دکتا نگا دے ناس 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 خفورا ٹیم ناس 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 میں بیج جلو شو یو دبتر تلالو بیا واپس رالو بیج جی نوال آگا کارو ناس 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 جوان ٹیم پا منگا دی سپاس شو ویڈیو مالا سٹارٹ نہ شروع ہوا رکھا او جی کم دے دری گھنٹی نا یو گھنٹا نیم گھنٹا مالا جوے بوکو انتظار ال دم تا دی وال تم تا دی وال جو جی کور تلا رہا مالا خبری پا جدی سی وقا مطا سو بھائیا مالا یا نوکر رہا مالا بدر ہوتا سو بس کری نرسا خری تا قیسا بو ملگری بھائی دا نوہ جا کارا لما ملگری روڑے ہوگا دا کورا بار حال دا کارا لما جو چیتا میں زلن دا ہوشی اخونا مازی کر چی اس کے لیے ضروری گنا او چیتا سو دا چا زلن کی خونا مازی کر چی ریگولر روٹین جو خلا کی وس کی نن خدا سے ویڈیو درغلی ہوتی سپا دن پر ماسو تنا پر واگی ہے مل خدا یہ مل کرو لا ماجی کر من جو شو وسرا لو کیر کٹ لا کیر کٹ لا کیر کٹ لا مل کرو دا خیر سرا دا میچ ٹائم ختم شو او بیت را سرا موجود دے او مل گری محمد را سرا موجود دے سیدا خلق پا پیدا کی نقصان ہو کی یا پا نقصان کی پیدا ہو کی من پا نقصان کی نقصان ہو کو چپل پکے چپل وشلی دو دی وړو لونکو کنه نو د دې وجه هغه شی چې کم دی کنه ته وخت نو ټایم یو ټایم وست شو خیر پرفارمنس مین نن د میچ ډېر ټیکو ماشاءالله چکه مکه مې واله کنه بیا که وبیت پکې نقصان وشو ملګری د دې بسو ریسپانسیبلی اوس کا کوټه زلاله ما فابو واستو هغه دغه تا ورته خیال ولې نه کوو نو دا که شی بس پات شروع شي سیدا اته په لچا والو وبلا کور کې به دي خوش ها کور کې بدل دا چل وخیبه کور کې بدل چل وخیبه د چا وښلو نو اړې دا جوه نو زمونږه د حکومت پاکستان نه دا ګیلرا چې څو کی چې موږ یې پیسې پرووایډ کی یا چې کم نه کنا دا وبا بند کی صحیح دا اگر د خیر سره رالو پانی را غوړې شوې دي او دا وی نه یای هاي هاي دا موسم غټه مزه کوي ماشاءالله وبدا تا ته بس کور غاری کنا ته ورته سوې چې کور ته تکار شي څه ورته وې چې پیسې چا وښلو ته ورته سوې د سنا سینه خو دې له بوې کا خړ خړ وای په ما کې کخې وی کنه په ما کې چنجو څنګه وای په ما کې چنجو کنه وای مری شټو بو جو با او بوته خو دې ما وای څه دې سي پتا کې چنجو کا کخې پتا کې وها کا پتا کې نه دم پلام دکل تا نه نه دم پلام دکل دا ما کله زما سری دي سا سری نه غره پلیشت ګری دا هغه سرمن وانو اوس پسې چل کیږي ملګری مور بده ګوره وہی پری دي نه ګوره هی با اوایه دبلیو خیال ساته یو دبلیو ها دبلیو ویډیو پورې مونږ لا راک اجازهت دبلیو ویډیو مونږ لا راک اجازهت دا لا پامان الله پاما او ملګرو بس ان شاء الله نن نه ویلاګ په بدی دي ختمي کی سیدا ولاګ نن ته نیمګړا وته کې ما شو غړا غډ ورتا سابټو کی بار حال جما چینل سبسکرایب کی ویډیو لایک کی په کمنټس کې خپل نوم لیکي دبلیو ویډیو پر مونږ لا کی اجازهت الله پامان.